السلام علیکم ویورز په یو بل ویډیو کې ستاسو په خدمت کې حاضر شوم څنګه چې مونږه خبره کړې وه چې ول یا د ټو لیټرز یا د ټو نه سیوا چې کوم لیټرز دي هغه چې کله سنگل ساوند پیدا کوي نو په هغې باندې به مونږ اوس انشاءالله په دې ویډیوز کې په دې سیریل کې کار کوو نو مونږ ګورو چې د کم ټکو نه په کومه طریقه باندې ادا کیږي مختلف ساوندونه او هغه په مختلف ټکو کې مونږه په څه طریقه باندې ادا کوو زه یم نواب علي اکاش او تاسو یې سکول اف انګلیش لینګویج نه زموږ سره یو بل ویډیو دا کورس چې کوم دی دا ټاپک چې کوم دی نو دا زموږ سره په سنگل نیشنل کریکولم کې په صفحه نمبر 5 باندې هم شته د کلاس 5 دغه شان په کلاس 4 کې هم شته کلاس 3 کې هم شته او په کلاس 2 کې هم شته د دې نه علاوه زموږ سره په بي اس لینګویستکس کې دا ټاپک هم شته او د دې نه علاوه چې کوم عام نارمل سپیکرز دي یا عام چې کوم نارمل انګلیش لرنر دي د هغوی لپاره هم دا ډیر زیات ضروری دی راځئ ګورو چې دغه زموږ سره په کومه طریقه باندې پروډیوس کیږي او دا به موږ ماشومانو ته څنګه ښایو ځکه چې دا زموږ سره په ټوله صوبه کې بلکې په پنجاب کې هم دا کورس چې کوم دی نو هغه پړاویږي او زیات تر موږ ته په دې کې بیا کنفیوژن یا مسلې نو دا به انشاءالله هغه مسله د حل کولو لپاره موږ دا ویډیو سیریل چې کوم دی نو هغه شروع کړی دی که ستاسو ویډیو خوښه شوه نو په منځ کې مسکیپ کوئ او لازم چې کوم دی نو هغه د نورو ملګرو سره شیر کوئ راځئ ګورو چې زموږ سره نوی کوم ټاپک چې کوم دی نو هغه کوم ټاپک دی او په هغه کې مونږ په څه طریقه باندې مختلف ساوندز چې کوم دي نو هغه پروډیوس کوو راځئ وګورو چې زموږ سره کوم نوی ټاپک دی هغه زموږ سره دی ټرایګراف ټرایګراف څه ته ویلی کېږي څنګه چې مونږ د ډایګراف خبره کړې وه چې ډایګراف چې کوم دی نو هغه به ټو لیټرز وي چې کوم پروډیوس کوي سنګل ساوند لکه مونږ اس ایچ ویلو سی ایچ ام ویلو سی کې ام ویلو پی ایچ ام ویلو کیو یو ام ویلو دغه شان دي مختلف چې کوم لیټرز دي د هغې نه موږ یو ساوند چې کوم دی نو هغه پروډیوس کړی هغه موږ په تیره ویډیو کې ډسکس کړی دی نو انشاءالله که هغه کې تاسو ته څه مسله وي نو هغه تیرې ویډیو ته لاړ شئ او هغه ځان له چې کوم دی نو هغه زده کوي او یادې کوي او نور ملګرو ته هم وښایي سپیشلی چې کوم ماشومان دي دا ویډیو که کوم والدین ګوري یا مشران رونو ګوري نو دا ویډیو چې کوم دی نو خپلو کشرانو ماشومانو ته پلی کوي نو انشاءالله په هغه وخت به په دې کې بیا څه مسله نه وي او هغوی به بیا په اسانه طریقه باندې په پښتو ژبه کې په خپله ژبه کې دا کنسپټ چې کوم دی نو دا زده کړي راځئ ګورو چې ټرایګراف چې کوم دی نو هغه څه شی دی ډایګراف موږ الریډي کلیر کړو اوس به موږ په دې ویډیو کې ټرایګراف چې کوم دی هغه هم کلیر کړو راځئ ګورو چې ټرایګراف څه ته ویلی کېږي ا سنګل ساوند that is represented by three letters چې دا به single sound the combination of three letters which produce a single sound دا به the combination of three letters چې کوم پیدا کوي single sound یو sound پیدا په یو word کې به په یو لفظ کې به دا درې لیټرز دي او دا به پیدا کوي single sound دغه ته به موږ وایو ټرایګراف لکه راځئ ګورو دویم ډیفینیشن زموږ سره چې کوم دی نو هغه دی 3 letters in one word which represent one sound or phoneme چې کوم 3 letters دي په one word کې او هغه به پیدا کوي صرف او صرف یو ساوند یا یو پنیم موږ الریډي ډسکس کړی دی چې پنیم څه ته ویلی کېږي نو هغه تاسو ته معلومه ده چې د سمالست یونټ اف ا ساوند ته ویلی کېږي د سلیبل چې کوم دی نو هغه هم موږ ډسکس کړو اوس راځئ ګورو چې دا زموږ سره کم دي نو زموږ سره چې کوم دي نو هغه یو دی ډي جي ای دا به کوم ساوند پیدا کوي او آی جی ایچ دا به کوم ساوند پیدا کوي ټي سی ایچ دا به کوم ساوند پیدا کوي درې واړه چې کوم دي نو اگزامپل چې کوم دي نو هغه زموږ سره چې کوم دي نو هغه په درې لیټر باندې مشتمل دي خو دا به زموږ سره کوم ساوند پیدا کوي دا به موږ ته د ورډز نه چې کوم دی نو هغه کلیر شي لکه مثلا برج پل ته چې ویلی کېږي برج په د اخر کې درې لیټر دي خو ساوند چې کوم دی نو هغه یو پیدا که برج د ج ا برج دغه شان دي بیج کوم نشان بیج وغیره چې کوم موږ لګو هغه ته ویلی کېږي لکه ډي جي ای نو دا پکې څه شی دی زموږ سره ټرایګراف دی او دا زموږ سره څه کوي دا زموږ سره یو ساوند پیدا کوي دغه شان ایج دی زموږ سره ای ډي جي ای ایج دا کنارې وغیره ته چې ویلی کېږي دا زموږ سره پیدا کوي صرف یو ساوند یا دغه شان زموږ سره چې کوم دی نو هغه جج دی جج چې قاضي وغیره ته چې ویلی کېږي نو هغه ډي جي ای جج چې کوم دی نو دا یو ساوند دی او دا زموږ سره
د 3 لیټرو باندې مشتمل دی ډي جی ای دا یو ساوند دی او په 3 لیټر باندې مشتمل دی نو دې ته موږ ټرایګراف وایو. دغه شان دی موږ سره بل چې کوم دی نو هغه آی جی ایچ دی لکه مثلا زموږ سره دی سای سلګي یا سانس اغسته دغه ته ویل کېږي. دغه شان آی جی ایچ چې کوم دی نو دې زموږ سره یو ساوند پیدا کړ س آی نو یو ساوند یې زموږ سره پیدا کړ. دغه شان دی نایټ آی یو ساوند پیدا کړ. ان نبات چې کوم دی نو آی دی د ان نبات چې کوم دی آی دی خو آی جی ایچ چې کوم دی زموږ سره یو ساوند پیدا کړ. ان ځان له ساوند دی نا ایټ نو نایټ دا زموږ سره بل یو ساوند دی چې دا په 3 لیټرز باندې مشتمل دی او یو ساوند چې کوم دی نو هغه پیدا کړ. دغه شان زموږ سره دی فلایټ نو په فلای کې اف ال چې کوم دی ځان له ساوند پیدا کړ او آی جی ایچ چې کوم دی یو ساوند پیدا کړ. آی او ټ چې کوم دی نو ځان له ساوند پیدا کړ نو دا ځان له ساوند دی دا دوه نام ځان له ساوند دی دې درې وان چې کوم دی یو ساوند پیدا کړ. په دې وجه دا زموږ سره څه شی دی دا زموږ سره ټرایګراف دی. دغه شان دی زموږ سره تای چې کوم پتون ته ویل کېږي رون ته ویل کېږي نو دا زموږ سره ټي ایچ چې کوم دی نو دا په خپل باندې ډایګراف دی دا یو ساوند پیدا کړ او دا ټرایګراف دی آی جی ایچ دا بل ساوند پیدا کړ. دغه زموږ سره ټي سی ایچ دی لکه کیچ په کیچ کې سی ایچ کوم دی نو په خپل باندې یو ساوند پیدا کړ او ټي سی ایچ کوم دی نو چ اواز پیدا کړ ځان له یو ساوند پیدا کړ. دغه کیچ کولو ته چې ویل کېږي نیولو ته چې ویل کېږي. دغه شان زموږ سره ډچ کم کو خندق وغیرہ ته چې ویل کېږي لاندې جوور خړګي وغیرہ ته چې ویل کېږي نو ټي سی ایچ کوم دی نو دا زموږ سره څه شی ادا کړ یو ساوند پیدا کړ. ټي سی ایچ هم د چ اواز ورکړ. دغه شان وچ زموږ سره دی دبليو آی ټي سی ایچ دبليو آی چې کوم دی دا ځان له ساوند دی خو ټي سی ایچ چې کوم دی دا یو ساوند دی چ وچ نو دا زموږ سره هم چې کوم دی نو ټرایګراف شو. او دغه شان میچ کوم میچ وغیرہ میچونه یا ماچس وغیرہ ته چې ویل کېږي یا میچ وغیرہ ته چې ویل کېږي دا به موږ بیا په قلاره باندې ډسکس کوو چې ایز ا ناون چې کوم ټکی استعمال شي دا غي څنګه دغه مینینګ او چې کوم ایز ا ورب استعمال شي نو دا غي څنګه مینینګ. موږ صرف او صرف دلته د مینینګ خبره نه کوو موږ دلته صرف او صرف چې کوم خبره کوو هغه موږ د ټرایګراف کوو چې په یو ټکی کې چې کله 3 لیټرز راشي او هغه یو ساوند پیدا کوي هغه ته موږ څه وایو هغه ته موږ ټرایګراف وایو. لکه په میچ کې ام ای ټي سی ایچ نو ټي سی ایچ یو اواز پیدا کړ. کیچ کې په کیچ کې هم ټي سی ایچ چې کوم دی نو هغه یو اواز پیدا کړ. دغه شان په وچ کې دبليو آی ټي سی ایچ وچ چې کوم دی نو دی هم یو اواز پیدا کړ. دغه شان په سای کې هم آی جی ایچ چې کوم دی نو دی یو اواز پیدا کړ. دغه شان دی زموږ سره په جج کې چې کوم دی نو هغه هم ډي جی او ای چې کوم دی نو دا یو ساوند پیدا کوي نو دا زموږ سره څه شو ټرایګراف وو. ټرایګراف موږ وپېژنو چې څه ته ویل کېږي. ټرایګراف به موږ وایو دیتا چې کله 3 لیټرز راشي او هغه یو ساوند پیدا کی نو هغه به زموږ سره ټرایګرافي. دا ټاپک زموږ سره د سنگل نېشنل کریکولم د 4th 5th په کلاس کې هم شته او د دې نه علاوه په بي اس لینګویسټکس کې هم موږ دا وایو او د عام سپیکر لپاره هم دا ډیر زیات ضروری دی. نو که تاسو ویډیو خوښ شوي نو چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو چې کوم دی نو هغه د نورو ملګرو سره لازم شیر کړئ. لایکس هم غواړم کمنټس هم غواړم او کم چینل چې کوم سبسکرایب کول دي نو دا صرف په تاسو باندې پرېږدم تاسو به چینل کامیابوي او زه به تاسو له ان شاء الله دغه شانتي خپل ویډیوز راوړم دغه شانتي خپل کنسپټس چې کوم دي د انګریزي هغه په پښتو ژبه کې به ان شاء الله غزه تاسو له راوړم. نو که تاسو ویډیو خوښ شوي نو لازم چې کوم دی نو هغه چینل سبسکرایب کړئ. تاسو سجیشن چې کوم دي تاسو تجاویز چې کوم دي تاسو ریکمنډیشنز چې کوم دي زموږ د چینل لپاره ډیر زیات ویلیبل دي نو موږ له ریکمنډیشنز هم راکړئ موږ له لایک کمنټس او دغه شاندي شیر هم راکړئ او چینل سبسکرایب کول چې کوم دي نو هغه تاسو کار دی. ان شاء الله غزه په تاسو باندې پرېږدم تاسو ما نه امید کوئ څنګه چې د اوسه پورې نه امید کړه نو په نیکسټ کې به هم تاسو ما نه امید کوئ. د بل ویډیو پورې ان شاء الله دا سیریل به موږ مخکې وړو. د بل ویډیو پورې مال راکړئ. اجازت د الله پامان.